د خدای په شتون باندې د مادې یا تجربوي ثبوتونو غوښتنه کول یو بېځایه او ماشومانه غوښتنه ده. زموږ دروند مشر جناب جاوید اختر صاحب اوس له دې سټیج څخه ډېر مخکې وتلی دی. یعنې هغه په دې پوهېږي اوس یوازې یو معیار پاتې دی او هغه معیار عقل دی، یعنې منطق، دلیل، او همدا هغه معیار دی چې پر بنسټ یې د خدای شتون ثابتېدای شي او یا هم خدای مه کړه ترې انکار کېدای شي. خو له دې امله چې دا یوه ډېره مهمه او حساسه موضوع ده، نو ځکه باید منطقي استدلال هم همداسې وي چې فریکنده هغه باید ناڅرګند نه وي بلکې د 2 + 2 مساوي کېږي، په 4 غوندې بیخي روښانه وي چې په منطقي ډول یې ردول ناممکن وي. راځئ فرض کړو زموږ محترم ښاغلی سورب صاحب یو انسان دی او ټول انسانان باشعوره موجودات دي. نو پایله څه شوه؟ دا چې زموږ سورب صاحب هم یو باشعوره موجود دی. آیا دا یو ناڅرګنده استدلال دی او که یو پراکنده؟ دا یو پراکنده استدلال دی. دا د 2 + 2 غوندې واضح دی چې په هیڅ ډول منطقي توګه نشي ردېدلی. نو که نن زموږ جاوید اختر صاحب د خدای په اړه داسې کوم عقلي دلیل او منطقي ثبوت وړاندې کړي چې د خدای پر نه شتون داسې پراکنده ثبوت وي، نو زه اعلان کوم چې یقینا به زه هغه ثبوت ومنم او غور به پرې وکړم. خو له دې سره زه دا اعلان هم کوم او وړاندوینه کوم چې داسې کوم پراکنده منطقي دلیل هیڅوک نشي وړاندې کولی. دلیل به موږ ورکوو او داسې یو پراکنده او منطق دلیل به ورکوو چې ټوله ملحده نړۍ به یې رد نشي کړی. ها راځئ اوس یو مثال په پام کې ونیسو. یو ساده سناریو له ټولو لیدونکو هیله کوم چې فرض کړئ موږ او تاسو په یوه ګوښه ټاپو کې یو، داسې یو ځای چې مخکې هېڅکله څوک ورغلی نه وي. په داسې حال کې چې روان یاست ناڅاپه ستاسو مخې ته یو ګلابي رنګ لرونکی بال پروت وي. لومړی پوښتنه چې ستاسو ذهن ته راځي پوښتنه به دا وي چې دا بال دلته ولې راغی، څنګه راغی، دا ولې یوازې په ګلابي رنګ کې دی، په داسې حال کې چې نور رنګونه هم کېدلی شول، دا ولې په همدې شکل کې دی، په داسې حال کې چې نور شکلونه هم کېدلی شول. طبیعاً تاسو به دې نتیجې ته ورسېږئ چې خامخا یو څوک شته چې د بال له دې ځانګړو ځانګړتیاوو سره جوړ کړی او دلته یې ایښی دی. ځکه تاسو پوهېږئ چې د دې بل شتون ضروري نه و. دا کیدای شول چې وي او کیدای شول چې مخکې بیخي نه وای، او که شتون یې درلودی نو په کوم بل شکل یو بل رنګ کې به وای. اوس تاسو دا بال نور هم پسې غټ یې کړی تر هغه چې دا بال د ټولې کائنات په اندازه غټ شي. اوس ووایئ آیا د اندازې په غټېدو سره به اصلي پوښتنه بدله شي؟ آیا سوال به بدل شي؟ هیڅ کله نه. سوال به پر خپل ځای پاتې وي. دا کائنات له کومه راغلل؟ د دې ځانګړو ځانګړتیاوو سره له کومه راغلل؟ ولې راغلل؟ چا جوړ کړل؟ دا پوښتنې به هغه وخت هم پر ځای وي. خو که دا پوښتنه موږ له ښاغلي جاوید اختر صاحب څخه وکړو، ځکه چې د دوی نړۍ لید الهادي دی او یوازې د دوی نه بلکې د ټولو ملحدینو هغوی چې الهادي فکر لري. که تاسو له هغوی دا پوښتنه وکړئ چې دا کائنات له کومه راغلل، نو د هغوی ځواب به یا خو د ناپوهۍ استدلال وي، یا به ډګماتیک یعنې متعصبانه وي، یا به دوی دا وایي چې ما ته نه ده معلومه چې له کومه راغلي دي، نو ځکه خدای شتون نه لري. دا په حقیقت کې له ناپوهۍ څخه استدلال کول دي.